څه باندې یو کال کېږي چې سرپرست حکومت د بیکاری مخنیوي او د خلکو اقتصادي وضعیت ښه والي په اړه هڅې او ژمنې کوي، خو لا نه دي بریالي شوي، او همدا لامل دی چې میلیونونه افغانان د خوړو نه خوندیتوب سره مخ دي. احسان الله د لغمان ولایت اوسیدونکی دی، وایي د کار نه شتون له کبله تیرو 15 میاشتو کې یوازې د یوې میاشتې برابر کار کړی او د کورنۍ اړتیاوې نشي پوره کولی. او دغه څو وخت مخکې څه کارونه لږ گزاره کوله، گزاره کېدله پکې تیر نظام کې، خو مونږ ته اوس فرند په دې شرایطو کې چې ده کارونه بیخي په صفر ولاړ دي، هېڅ شی هم نشته. ده پکې یو ورځ کار وکړو نو شل ورځې بېکاره یو، او د کور نه هم کرایه نه هم باقي یو، خلکو نه هر دقم دروازو ته خلک راځي پوښتنه کوي، او کارونه دغه شی د وطن حالات ده. او توقع لرو نن نه په سبا هم خلک وهي نو چې نن ښه کېږي او سبا ښه کېږي، دغه زما هم پسې راغی، لرګي نشته ده او دنیا هم مشکلات دي. د احسان الله په خبره دی یو نور ډیر مجبور شوي چې په قاچاقي لارو بهر ته لاړ شي، ځکه ژوند یې سخت او د کورنۍ سرپرستي ورته سخته ده. همدغه شی ده ورور، همدغه شی د عسکر راځي له موږ سره لګېږي کارونه کوي، په خپله قصې کوي، موږ خو لا تېر نظام کې هغه نه وکړم، دا ساختماني کار هم کوو، کارونه وله. اوس دغه شی چې هر یو نه پوښتنه کوي، یعنی څه وایم، نو ډېر د بحران سره مخ خلک دي. یو شمېر نور چې کابل ښار کې کوچني کاروبارونه لري، له دغه حالاته د ستړیا خبره کوي او اندېښنه لري چې په سږنی ژمي کې به ستونزې او اړتیاوې دوه برابره زیاتې شي. د کارونو پیدا کېده خو دا خبره ده کنه چې د سیمنټو کمپنۍ جوړې شي، د اوسپنې جوړې شي، د ماچسو جوړې شي، او د سیمنټو کمپنۍ جوړې شي، هم ګاډو ته کار پیدا، هم مرش ته کار پیدا. او دا خبره ده خلکو ته، او د عوام ته کار پیدا کړي، اوزګار پیدا کړي، و کنه چې کار پیدا نه کړي دا خو بیا هر شی کوي کنه. په ملي انچی ما دا نفر استو این اینجا یک چوگا که کونا دارو این اینجا میایم به در گل خواهی جا چون من صبح تا دیگر هم میچالانمش دو ساعت یا کنیم ساعت دنی دا گیرم و میایم دیگر گیرم و برای چی کنه با کدام سر برستون. یک کلو روغن با چند شده، یک بوجیات دا دو نیم هزار روپا شده، یک خروارچوب دا 8000 روپا شده. پی لعنت میگو هنوز زمستان نامده، ما پیش کی شکایت کنیم؟ باور دا دی تر هغې چې په کور دننه پانګونې او صنعت ته وده ورنکړل شي او پر بانکي سیستم لګېدلي محدودیتونه لرې نه شي، د افغانانو اقتصادي وضعیت به تر دې هم سخت شي. افغانستان بانک دی، دوی یو لیست جوړ کړي امریکې ته وسپاره چې دا پکې مونږ ته نه راکوئ، دا د تجارو پیسې او د شرکتونو پیسې ورکړي چې دوی په دغه باندې کاروبار شروع کړي او خلکو ته کاروبار پیدا کړي او او مواد دی وارد کی او او فابریکیو د پاره دی او مواد وارد کی چې فابریکی د کار ولیدل دي او د انرژي په برخه دی پنګونه وکي. یعنی ټول دا شان دي چې خپل طالبان باید په دې پوشي او مرکزی بانکینګ کې ولې داسې چپ غلې ناست دی او د خلکو پیسې نور کی. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مغی کونکو ادارې، روغتیا نړیوال سازمان، د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف، اسلامی امارات، افغان سره میشت او ګډ نور بنسټونه به دی هڅه کړي دي څو د افغانانو د ژوند خوندیتوب او خراب اقتصادي وضعیت خوالي لپاره مرستې راټولې او لاسنیوي وکړي، خو تر اوسه دغه وضعیت کوم بدلون نه دی کړی او لا هم میلیونونه افغانان له فقر کړیږي.